Rodrigues, eu falo que é uma paca, que é uma escancha vida. Waalaikum salam, tudo tá salam. Mas Rapara ora, eu pode vale me randa dar para pandeia, mas eu vale para que randa randa carrega, mas I don't know. Zama câmera vale blur chevida. Mata sapata da zargada da sapata pate. Safai ka safa me kra, I don't know. Still blur. Lesan dewa. Ta ma ta vi kana jiza bata ta khpal dar koma. Thank you, زبا خپل brother. دار کوم لیسانس خو ما سره شته دی ډیپټی مې دی نه بس ډیپټی صحیح مې شو نه چې دی تا ما ته کله چې تا ما ته کله خپل را کبه زه په هغې باندې بیا ټرک چلول سټارټ کوم. Thank you, هغې Flavio. باندې دلته ای راغی چې ته وګورې پنیشمنت خو در باندې راغی لکه پنیشمنت خو در باندې راغی پنیشمنت به راته وکړم وروسته تا ته ما هغه ما تختی اکاونټ شیر کړی او هغه بیا څه نه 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 شیر کړی نه دې شیر کړی ما چیک کوم ما هغه راز چیک کوم نو کوم د تا خو نشته دی پکې هغه اکاونټ ما ته وعلیکم دوباره بیا سلام راشه ما والله ته په دوباره قانون نه راشه. پوهېږم الله دې آباد لره زړه ده شیر Thank you so تصویر much, دلر ولا Flavio. دوبۍ کې که څه لس کسان دې پالو کړي زه به دې پالو کړم مشکل نشته خو په کمنټ نه پوهېږم صرف شکیل نامه دې لیکلې ده بس مو کوینم نور دې نه مخکې زه هم نه شم تلی بریک مې کار نه کوي بس ولاړې بریک مې پرې راخل ها هغه نه نه پوهېږم والله زړګه په نه په پښتو پوهېږم او نه په اردو پوهېږم ته ما ته څه شی راوله یو دوه درې ګولونه راوله چې دا دې راته نامه وایي پټان کینګ سافی ویلکم په خندا دې پوهېږم څه هغه زه در شیر کوم که نه هغه خو ما نن هم در شیر نن مې نه و دوه درې ورځې وشولې پور بچا یا امریکای کې خلکو ته یې سي لګېدلې وي ته اوس هم پاکه لګېدلې خو نه اوس یخنی شوه اوس مې ایسې لګول بند کړي دي لږ خالي په دې پکه باندې ګزاره کېږي اوس یخنی ده هغسې اوس ګرمي نشته وې ښه که نه مه خرابېږي دلته خو دومره ګرمي نشته دی خو دغه دی ټول ځان څخه څخه خو والله دا صف ټول څخه څخه دی وایه که نه څه ووایم څه خو څه خو ووایه دنیا کې دې څه ولیدل څه دې وکتل ته خو لاړې امریکې ته مونږ خو سعودي عرب کې واده دې شوې که نه ولې ته زما د واده ریجو خوړو ته راځې تا کیمرا دې ډېره خرابه ده دې موبایل له اوبو کې یو څو غوپې وکتل I don't know ما خو څه فهم کړ هغې نه باوجود دغسې بلر ښکارېږي I don't know حضرت وعلیکم السلام ای دا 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 چې تا په سر خو دې ته ادار نه واچولی دسې په هغې دې صفا کړه نو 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 نه نه په سر دې ته ادار اچولی هغې خو نه سم ټایم دا سیری سم ټایم دا بلر شي کیمرا آی ډونټ نو وای زه پاسه پنشمنټ دې کوه څه شی وکړه پارشمنٹ را باندې صحیح وکړه ګوره دلته ورک شاپ کې ښه لګېږي وی وی درته اوس وی وی درته ستاړم باندې پنشمنٹ هغه مات لنګي والا نه کلو کا ستا دویم پنشمنٹ دا دې ټرک نه لس پیری کوشا او خېجا ستا دریم پنشمنٹ دا ټرک نه ته کوارو نه ځان ته سیګریټ باندې کو چدي چام دې چدي چام دې ستا درې بہت دومره پاره ته شیشه بلان دې پوزه او به بلاس لان دې ورغزه او پیټ پر کولا وې پورا مصیبت ستا درې پنیشمنت دا دې کنه چې کته کوشش سم وګوره سوګ دې مخامخ وی او سو سپړې و ها را پیړ را باندې چا باندې مور کو ای سوري کې وی بي چلا پاسا پاسا پنیشمنت دې کا پاسيګا کار کې مزرګا په خپل پنیشمنت پورا کا خپل پنیشمنت کړم به او کپاسې کړم پنیشمنت دې ته کوم ما ته سپی کا السلام علیکم سترونګ ون یا ما ته سپی والا وکړه
دیکھ په ما دا خپل پرشمنت کافی دی ټول په کې خیرت شو مون څنګه یې قربان د دې باندې نه ټول کول می مول می کم شو سو زله او وکي زلي ته وکم ما ایم تاسو زه اخبار الحمدلله الحمدلله قربان جار دي شم خیم سو زله راته وکي زبردست سو زله وکي چې سو زله د نکیږي وکا دوه ځلې د تاکو ما درې ځلې د تاکو به خلک د لوګان جوړې ورکوم قربان سترونګ وان ثانک یو پاسا پاسا پاسه دلته خو يم ناشته يم کنه ګور نه پنیشمنت دی پورا کا پنیشمنت دی وکا پاسه گا وا دا سپیچ مرا کم دوی دی یار دا غبا کبا دی سپیک او د مغفل ہے بابا لګي نور زپا کا نه دا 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 بلر دی وجه نه دی دا سم ټایم دا سی بلر شي ویټ وکا کیمرا چینج کلیر در دی کیمرا چینج کما ما کنه پای فرنٹ کوم کې دیشي چې بیا صحیح شي ویټ مصطفی یا دا چالو کې خلاص خلاص نه نه مړ نه کیږي کلا کلا پاتې شو دا څه یا لکټا فل کې لیکل یي ټیک بشي دا فلټر کا ټیک بشي مړ فلټر کما دا بل کې پلی کوي سرکی زور غچا په لای په شیر کوم اچھا ته شیر کوی دیکھو څنګه یو کما نه کیږي کنه وعلیکم السلام وای کنه څنګه ای ورا کې راځي کنه بخت دا ګور غو شنا دا پارا سره برالم ها او کنه ما ته څه ده چې ته ما دا پارا والی آی نو دیت دا چې شاده ګیدړ پوستکه دی چې ولې زه به دا کیمرا اوس چیرته نه فرنٹ تا کاما څنګه ای خایا ماته څنګه ای والله زه خو دې ګاډي په شرمونو و شرم ولم زه خو والله که خای سخت ستړی کړل وعلیکم السلام دا کیمرا چیرته نه فرنٹ تا کیږي نو اور بچای دا کیمرا چیرته نه فرنٹ تا کیږي ڈبل ٹیپ کو وہی ماتا چپاتا رہا نو جو پیسا پلا نہ پوئی گا ایا چی لڑم دی پکی ون چی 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 لڑم دی پکی ون چی چی ولی لڑم بمی ولی چی چی خیر خودے نا نا دا ماتا وہی نمی چی چی پکی لڑم دردگا دیکھ اسے روغ جا خیری کو لڑم پکی نشتا وعلیکم السلام په امریکا کې اوسېږي په موبایل نه پوهېږي په موبایل خو پوهېږم په ټیک ټاک نه پوهېږم دا لا ته په ټیک ټاک تھری ډاٹس اوله هلته لیکلي وي ښه هغه وکړه دوه کسان ګلونه ولې هغه وکړه دا دغه ووه څه دی نه په خپله بدل راشي بس.